بسم الله الرحمن الرحيم ملګر عمران بنيري يما او دا وخت په بابا زیارت دندونو کې د ګلاب کاکا دی په کور کې ناسې ما دا ګلاب کاکا دی سپینګری دی او دا د ګلاب کاکا زوی دی په لاسو خپو باندې مازور دی ذهني هم مازور دی د دا شیخ ولی خان نامه دا شل کالې عمر دی په دې دواړو خپو باندې مازور دی ویډیو ته مونږ وکړه په لاره باندې داسې کشیږي او رواني نور هیڅ قسم تګو دو نشي کوي چیر غوټې هم په خپلې باندې نشي کوي په دې شل کاله عمر کې ګلاب کاکا دا خپل زوی په مختلفو هسپتالونو باندې وګرځو د فیصل آباد پورې علاج د بوتلو ګلاب کاکا وی چې ما مردان ته بوتلو علاج د پاره خو د پیسو د نشوالي د وجې زمانه د دې علاج پاتې شو بیا مې پنجاب کې فیصل آباد ته ډاکټران له بوتلو نو هغې وی چې علاج خو ممکن دی خو دې به کم از کم څلور پنځه میاشتې دې ځای کې داخل دي او په هغې به پیسې لري نو ګلاب کاکا وی چې مونږ سره دومره پیسې بیا نه وي چې مونږ هغه ځای کې د اسپتال هغه خرچې برداشت کړو د ډاکټر فیسونه او په ده باندې چې نور څه لګېدو یا هلته کې د پاتې کېدو د سره د دریو کسانو ضرورت وي چې دوی اوچتي د یو کټ نه بل کټ ټکي او کپړې ورته بدلي د واشروم ته بي د ده د صفایي خیال او دغه ساتي نو د هغې لپاره مونږ سره بیا پیسې نه وي نو واپس هم راوستو دغسې کور کې پروت دی ګلاب کاکا وی چې مونږ ته د صحت انصاف کارډ د طرفه هم دغه نشته دی کارډ خو میلاو دی خو نور څه دغه نه دی کړی د دې نه علاوه بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې دی ته پیسې نه دي میلاو چې تا چې د هغې نه ورته چې لس اته زره روپۍ میاشت په میاشتې پس کال پس میلاو شي ډېر شی کړی دا زامنې دي پنځه شپږ زامن ګلاب کاکا سره دې ځای کې پاتې کیږي خو ټول په پردي کور کې پاتې کیږي دا کور والا چا جوړ کړی دی دا ولې د دین مړه جماعت سره کور هغه پردی کوټه وه هغه هر څه شوه بیا ګلاب کاکا دې کډه ګرځوله دا د کوګا کسان دي هغې ولې دا کور جوړ کړو په دې کې ګلاب کاکا دې پاتې کیږي پردی ځمکه د دې سره د دې نیکانو ځمکه دا نو ګلاب کاکا دې په هغې کې تماکو جوار غنم او چې کم فصلونه دي هغه پکې کړي او په هغې باندې دوه پیسې دې ته میلاوېږي چې خرچې ته وباسي چې بس صرف د دې د چای روټه ماهم نه خرچو شي نو دا د ګلاب کاکا یې دغه دی بدقسمتي دا ده چې دا د ګلاب کاکا زوی دی د تیرو شلو کالو نه بیمار دی ورسره د ګلاب کاکا یو بل نوسی هم دی چې هغه د تیرو نه کالو نه په لاسو او په خپو دواړو باندې مازوره دی دې غلا په کش باندې داسې چې تا بار ته ووځي چې تنګ چې غریب بار ته ووځي خو هغه نوسی چې دی د نه کالو نه هغه بیهي په کټ کې پروت دی په یو سیډې هم دی اړوي په بل سیډې هم دی اړوي کپڑے وتم دی بدلی چیر روټې ول هم دی ورکی هغه خبرې هم نشي کوي چې هغه خپل هغه تکلیف او خپل هغه درد دوک درد چې دی چې هغه بیان کړي د هغه هیڅ قسم دغه دغه نشته دی نو ګلاب کاکا وی چې مونږ هغه هم ډېرو هسپتالونو باندې وګرځو خو چې خبره راځي نو صرف پیسې نه راځي چې زمونږ سره پیسې نشته دی کې نو هغه هم علاج کیږي د ده هم علاج ممکن دی خو خبره د پیسو نه پاتې ده نو زما حکومت پاکستان ته صوبائی حکومت ته د پاکستان تحریک انصاف دی حکومت ته جدي صحت انصاف کارډ شروع کړی دی بېنظیر انکم سپورټ پروګرام دی دا هغې نه دي ته پیسې میلو شي د ضلعي زکات دفتر نه چې د تېر د دې حکومت چې شروع شوی د ضلعي چیرمین د زکات نشته دی نو که دغه فعال شي او دې ته د هغې نه لږې پیسې میلو شي چې د دې علاج معالجه پرې وشي کو علاج نه وي چې کم از کم د دې د چیر روټې او د جامع پیزار دغه خرچه خو دې ته میلو شي د دې نه علاوه سوشل ویلفیئر ډیپارټمنټ سره دې رجسټرډ شي چې دې ته چې د ویلچیئر میلو شي دې په ویلچیئر کې ګرځي نو هم د دې مکه باندې د کشیدو نه به د اخلاصي او په ویلچیئر کې وته د سپا ګرځي نو دغه وته میلو شي د بینظیر انکم سپورټ دغه د 7000 روپۍ وته چې ته میلو شي نو دا به ډېر زیاته د دې سره خېګړې ځکه چې کاکا وس نشته دی ګیرس کې نشوي د ځامنې دي د هغې خپل خپل واړه دي ځان له هغې خو هم خپل وس کې خو هغه دغه نشته دی چې د کم از کم په علاج باندې په لکونو په خرچو کې
زما دغه ټولو محکمو ته مفاس دی، مهیر حضراتو ته مفاس دی، د بار ملکی دی کوم مسافر ورونه دی، الله پاک ولا مال ورکړل دی، دولت ورکړل دی، ناری ته مفاس دی چې د دې کاکا دی سره دوره داسې امداد وکړي چې کم از کم د دې د دغه علاج او د چیر روټۍ دغه دغه وشي. ستاسو د ټولو یو جهان منم. دا خو رومان پی دی، زما ګلاب نوم دی، او دا مزې دی، د نوم زاروال دی. کاکا دل اسی چل دی دی خو بس پا دی لاسو خو داگا دی نو سنا سی جی کم دی نو دو لگ لگ دم پکی نیشتے گز دی پا کناتی خوئی گی او لگا نیشتے دی دا سی منگا ڈاکٹر لی او زن پا بوتل لی خو پیسی منگ سر نوی جو بیا ویرا والا جو بیا منگ سر پیسی نی غریبی کم دی تم کاکا علاج لی بولی دی دی خو یو زن پی سلبات تا بوتل لیو نو هغه خو ډاکټر چلو ګور ڈاکٹر دی نو هغه وایي چې دی بټ بدری میاشتې داخلي او موږ سره پیسې نه وي جو پیسې خرچه ګرانه وای هغه ځای نو موږ راوسه یو بېخو مردان ته یو ځل به بوتل دی نو هغې دې ته څه ووایي چې علاج کېږي د دې خو علاج بې نه لګي خو بیا بیا راولی او هغې خو هغه وایي چې علاج کېږي خو لکه دلته به داخلي دوه درې میاشتې نو هغه سړو نورو سړو نه ما تپوس کوي د مخه په خاطر ټول 15 لک روپۍ لګي مو سره او غریب یو پیسې نه وي ټیکر خالي کتل مونږ درا وستو ا کاکا کار تاسو څه کوي مونږ دا زمیدار کو پر دې مکه را کارډرو پر دې د اتا ته چا ته پټ کړي دا دی را له کو پر سره کو چاله کې ابر مونږه یو خر دا دی را له کو را پټي هغه سره راځي پلا پوری او 15 لک دی روان مکه کاکا خپل سزمکا سکور سپټې کټېم شتي چې د علاج لپاره خرڅ کړي نه پاک پټې شته نه کانډر شته د ایشې نشته د خپل مزدوري د پټې کې کوم جو لا چې لږ پای پاتې شي لا پاتې جاري مکا درا او کاکا د بل نو سې چې د دینه د اغه لم سې علاج کړي دي اغه خو مون بوتل و نه مادان ته بوتل و بدري زلا خو جو بیا و نو ته پیسې غریبي و ډاکټر به بیا بیا راوالي پکې جو هغه وړیو لا بوتل اسې وچ دا غی علاج کیږي دا غو خو یې کیږي دا تر خو ګمري نو وای چې دا علاج کیږي خو مونږ غریبو او په کټ پر اثر نه و هغه دا خپل دا سره خپل یې دی به کیږي خو ته راځې ته بدرې کال به ګوره را بوته ا کاکا دا دی علاج د پارم سره قرض کړی دی نو قرض خو مونږ نه دی کړی دا رو به څه نه وای او دا غو خپل ته ته مزدورې نه شل په مو شي پاره مو بوته قرض مونږ نه دی کاکا د سوشل ویلفیر والا کم چې دا مازوره کسان وسره رجسٹرډ اغي تاسو راغلي دی رجسٹرډ کړی یا تاسو نه دی راغلي څوک نه دی راغلي بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تو پیسے ملاوی گاو پر روپے نہ میں کور کے مجھ دولت دیا لس کو سانتا بار دے رہا تھا نہ نو سر یو تن تے روپے نہ ملاوی او صحت انصاف کارڈ دا کمبانی علاجونه کیږي حکومت اوس دا ورکیږي تاسو صدر کړی مونږ رئیس نه درا کړی.